أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم وعلى أفئدتهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. صدق الله العظيم. جوړ کړی تاسو دلته دا ګلونه مبارک شاه ختمونه مبارک ستاسو ختمونه مبارک شاه ختمونه مبارک ستاسو ختمونه مبارک شاه جوړ کړی تاسو دلته دا ګلونه مبارک شاه ختمونه مبارک ستاسو ختمونه مبارک شاه ختمونه مبارک ستاسو ختمونه مبارک شاه تاسو چې ختمونه وکړل دلته د قرآن دلته کې ورېږي د رحمت خپل بارانا تاسو چې ختمونه وکړل دلته د قرآن دلته کې ورېږي د رحمت خپل بارانا نو دا کړی تاسو دلته کمالونه مبارک شاه ختمونه مبارک ستاسو ختمونه مبارک شاه ختمونه مبارک ستاسو ختمونه مبارک شاه جوړ کړی تاسو دلته دا ګلونه مبارک شاه ختمونه مبارک ستاسو ختمونه مبارک شاه ختمونه مبارک ستاسو ختمونه مبارک شاه ختمونه د قرآن مو دلته وکړل مزیدار دا ذکر آوریږي بی حساب ډیر انوار ختمونه د قرآن مو دلته وکړل مزیدار دا ذکر آوریږي بی حساب ډیر انوار جوړې تاسو ته ښکلي دلالونو مبارک شاه ختمونه مبارک ستاسو ختمونه مبارک شاه ختمونه مبارک ستاسو ختمونه مبارک شاه السعودیہ واشنگ پاؤڈر کیمل برین چې کله هم اخلي د السعودیہ واشنگ پاؤڈر اور سرا د دری اوخانو تصویر یاد ساتي ځکه چې د السعودیہ او د دری اوخانو په تصویر ډیر زیات دو نمبر واشنگ پاؤڈر په مارکیټ کې خرڅیږي تیار کرتا الحسین سوپ فیکٹری کارتنگ ضلع مرکز